خځو ته د حقوقو ورکړه هغه چې نړیوال وایي اسلامي امارات تر پښو لاندې کړي. زده کړه، کار او په سیاسي فعالیتونو کې د خځو ښکیلتیا له اسلامي امارات د نړیوالې ټولنې هغه غوښتنې دي چې ځینو ته یې منل په تسلیمۍ انګیرل کېږي. طالبانو بیا ژمنه کړې چې راتلونکي پسرلی به د نجونو پر مخ د ښوونځیو بندې دروازې پرانیستې وي او ښځو ته د کار زمینه به د اسلامي اصولو سره سما برابره کړي، خو نړیوال د اسلامي امارات د عملي ګام پورته کولو په تمه دي. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې مشر وایي افغانستان د نړیوالې ټولنې د یو غړي په توګه اړ دی چې د ښځو او لږکیو حقونو ته درناوی وکړي. افغانستان از نوت ان آیلند، از نوت A planet somewhere in space. افغانستان د اسلامي کانفرنس غړی هیواد دی او په ټولو اسلامي هیوادونو کې خځې کار کوي. افغانستان یو ټاپو او په بله سیاره کې پروت هیواد نه دی، دا د نړیوالې ټولنې یو غړی دی. دلته اړتیا ده چې د ښځو غږ باید واورېدل شي. دوی که خویندې دي، میرمنې دي او میندې دي، نو د دې خلکو باید درناوی وشي. These are human beings that need full respect. لوبل لوري اروپای پارلمان بیا د فبروري په لومړی او دویم نیټه د خځو د ورځې په نوم غونډه جوړوي چې اصلي اجنډا یې د افغان خځو پر وضعیت خبرې دي. ټاکل شوی دا چې دی غونډې ته د افغانستان د خځو چارو مخکینی وزیر، د کډوال لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمشنری دفتر ځانګړي استازي، د اروپای ټولنې کمیسون مشره او د ملګرو ملتونو مهم منشي ځانګړي استازي هم ګډون او خبرې وکړي. د افغانستان اسلامي امارت مرستیال ویان بلال کریمی بیا وایي د خځو لوټولو مشروع حقونو ملاتړ کوي، د زده کړو کار او نور برخو کې د ستونزو پر حل کار کوي. اسلامي امارات خود د شذو ټول حقوق او د مشروع حقوق حمایت کوي او په ټول برخو کې تلاش او هڅې روانې دي چې ځینې مسایل د اقتصادي یا تخنیکی ستونزو له امله ځخه پاتې وي، هڅه روانه ده چې هغه هم حل شي. په مجموع کې اسلامي امارت د حقوقو په برخه کې کار د کار د تعلیم د هر برخه کې وي، د اسلامي اصول په چوکاټ کې رسیدګي ورته کوي او هیله مندي ده چې په راتلونکي کې ټول مشکلات حل شي. د افغان ښځو د حقونو په اړه د نړیوالې ټولنې او اسلامي امارت ترمنځ روان ناندرۍ ته تر اوسه قانع کوونکی حل نه دی موندل شوی. د ملګرو ملتونو سرمنشي هم پر طالبانو غږ کړی چې د نړیوالې ټولنې د یو غړي هیواد په توګه د ښځو حقونه خوندي کړي. طالبان بیا وایي د ښځو له وجود انکار ناشونی دی. دوی پوهیږي چې د افغان ښځې لپاره کاري چاپیریال څنګه، کله او څه ډول مناسب دی. ببرک درویش، شمشاد تلویزیون، کابل.